له هغې وروسته چې د ټاکنیزو شکایتونو خپلواک کمیسیون لخوا د ولسي جرګې د نوماندانو وروستی لیست اعلان شو او په ترڅ کې له نوملړه د یو شمېر کاندیدانو نومونه لرې شول. له ننګرهاره پکې ولسي جرګې ته نوماند جاوید زمان غمشریک هم شامل و. د نوموړي پلویانو چې له تېرو څلورو ورځو راهیسې د ننګرهار د ټاکنو کمیسیون دفتر مخې ته د اعتراض خیمه درولې، وایي د خپلواکۍ او د اختر د ورځو په درناوي خپل پارلت د لنډ وخت لپاره پای ته رسوي. اعتراض کوونکي د ټاکنیزو شکایتونو ادارې پرېکړه غیر عادلانه او د نه منلو وړ بولي. دوی ټینګار کوي که جاوید زمان غمشریک بیرته د نوماندانو په لیست کې شامل نه شي، نو د اختر له رخصتۍ وروسته به بیا خپلو اعتراضونو ته دوام ورکړي. انتخاباتو کمیسیون نه خپلواک کمیسیونه دا حق غواړو. موږ دا د یوه خیمه به دوامداره وي، د موږ پارلت به دوامداره وي تر هغې پورې چې موږ ته حق نه وي میلاو شوی. د وکیل صاحب جاوید زمان نوم په لیست کې شامل نه شي، زموږ پارلت به تر هغې دوام ولري چې موږ د خپل غږ هم تر جمهوري ورسوو، هم تر شکایت انتخاباتو کمیسیونو پورې. زموږ پارلت به ډېر غټ پراخ هغه ولري، په ولایتونو فساد به وي، هم د مرکز فساد به وي. خپلې غوښتنې غواړو د دولت نه، او په هیڅ قسم ته موږ ستړي کېږو نه. دغه څلورمه ورځ زموږ چې دغه کوم دغه و که د اختر او د جشن په خاطر هم کړی، د دې نه بعد موږ سلحمیز لاریونونه خپل دوام ورکوو. د اختر نه بعد چې څو پورې زموږ حق نه شي غوښتل شوی. د ولسی جرګې له وروستۍ لیسته لرې شوی نوماند جاوید زمان غمشریک هم په د لګول شوي تورونه بیا اساسه بولي، او د ټاکنیزو شکایتونو له خپلواک کمیسیون غوښتنه کوي چې د لګول شویو تورونو سپیناوی دې وکړي. موږ ته عادلانه جواب کمیسیون رئیس جمهور دا ونه ویي، نو کېدای شي دوی په نورو لارو باندې روان شي، لکه سرکونه باند کې نورو لارو تم. د جاوید زمان غمشریک په ګډون د ولسی جرګې د کاندیدانو له نوملړه د وستل شوو نوماندانو پلویانو په بیلابیلو ولایتونو کې د اعتراض غونډې کړې او له دولتي د عدالت غوښتنه کړې وه. د ننګرهار د ټاکنو د کمیسیون مخې ته د جاوید زمان د پلویانو نن څلورمه ورځ ده. دوی نن خپل پرلت د لوی اختر په مناسبت او د خپلواکۍ د ورځې په مناسبت د لنډ مهال لپاره پای ته رسوي. دوی وایي د رسمیت په شروع کېدو سره به بیا خپلو اعتراضونو ته دوام ورکړي، او تر هغې به خپل اعتراضونو ته دوام ورکړي تر څو چې د جاوید زمان نوم د نوماندانو په لیست کې نه وي شامل شوی. جان اغا صالح، انعکاس راډیو تلویزیون، جلال آباد.